د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوی امیرخان متقی د اروپایي ټولنې له ځانګړي استازي سره لیدنه کړې. په دغه لیدنه کې د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي ویلي چې موږ په دغه ناسته کې د دوهې د راتلونکي غونډې پر اهمیت خبرې کړې دي چې باید اسلامي امارات په دغه غونډه کې ګډون وکړي، او بل دا یې هم ویلي چې په دغه غونډه کې به د افغانستان په تړاو پر مهمو مسایلو خبرې وسي. بل خواته بیا امیر خان متقی په دغه ناسته کې د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي ته ویلي چې موږ به د دوهې د راتلونکي ناستې په څرنګوالي باندې غور وکړو او بیا به وروسته خپل دریځ وړاندې کړو. دا چې د راتلونکي غونډې چې په دوحه کې ترسره کیږي اهمیت څه ده، او د اسلامي امارات دریز باید دغه غونډې پر وړاندې څه وي، د نن شپې بحث مو پر همدې ده. سلام، زه روحلال زیم او تاسو ته تاوده بحثونه وړاندې کوم. راسره په پروګرام کې درې تنه قدرمند میلمانه دي، هر یو سیاسي او نظامي شنونکی ښاغلی عزیز ستانکزی، بل میلمه راسره د پوهنتون استاد ښاغلی سمسور ساپی، او د سیمه ایزو نړیوالو چارو شنونکی ښاغلی نجیب رحمان شمال. تاسو ته ښه راغلاست وایم، خیر الله پروګرام ته. ساپی صاحب، له دغه دوهې غونډې څخه د افغانانو تمه څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه او نیکی هیلی علیزای صاحب تاسو ته، ستاسو تخنیکي همکارانو ته، ډېر محترم ستانکزی صاحب او شمال صاحب او ټول مجاهد او قهرمان افغان ولس ته. موږ او تاسو باید د دې ګډونو نه باید داسې کومه خاصه توقع او تقاضا ونه لرو، دې پاره چې پخوا کې چې دغه ګډونونه شوي ټولې ټولې بې فایدې و، ټولې د یو توتهې او د یو پلمې په حساب باندې افغانستان ته راغلي شوي و. دا یوه مهمه ناسته بلل کېږي، د دې اهمیت نسبت نورو ناستو ته ډېر بلل کېږي. یعنی امکانات شته دی چې یو مهمه ناسته وسي، او بعضې ستونزې چې افغانستان او دغه څلوېښت میلیونه بېچاره خلک د افغانستان چې ورسره مخ په مخ دي، چې دغه یو لاره د حل ته پیدا شي، که ملل متحد او نړیوال به ورته نه وایو غربي قوتونه په همدغه ته حاضر شي چې رښتیا وغواړي د افغانستان مسله حل کړي. باید موږ لاړ شو دوی ګډون ته چې هلته څه شی وشوله چې دریم ته خپل هغه نظر ورته برابر. په دوهمه ناسته کې چې وسوله ستونزې څه وي چې هغه باید په دغه ناسته کې نه وي؟ ګورئ، د غربي قدرتونه چې دي، دي افغانستان ته، د افغانانو ته په انسان په حیث باندې نه ګوري، ځان ته د سیال شریک په حیث باندې نه ګوري. دې پاره دوهمه ناسته کې دي، اوله ورځ د بند دروازو شاته خپل پروایزو کې غوښته چې خبرې وکړي، یو ځانګړی استازی افغانستان ته وټاکي، لکه ما رقم پخوانۍ ناکامې تجربې لکه د بنینسوان او د بله بلې چې دي هماغه کار غوښته وکړه. په دومه ورځ کې بیا غوښته چې یو نمایشي تصویر نړۍ ته وښي، یو پنځه کسه یې پیدا کړي وه چې د مدني فعال په نامه باندې چې دوی ټول خپل کرایي کسان و، هغه و چې هغې هر ځای کې چې وغواړي ورته فقط یو ټکټ و هوټل ورکړي، هغې راځي هغه ته، او دا رقم باندې زرهاو دا رقم کسان شته. ستونزه څه وه په دغه ادرسونو کې چې دوی د افغانستان په استازیتوب راغلي و؟ څه مشکل لري؟ دوی خو هغه کسان و ټول دا شل کاله په جمهوریت کې دي، په همدغه چور و چپاول او همدغه د بین المللي پیسو په غصبېدلو کې او غلا کېدلو کې دوی ټول ښکېل و، لاسونه یې درلودل. د افغانانو د غربت، د افغانانو د مجبوري، هغه بمونه چې په افغانانو غورځېدل، د هغو د وینو باندې دوی تجارت کړی دی. همغه پاره ټول خارجي ویزېګان هم لري، همغه امریکایان لا په میدان هوایي کې و چې دا کسانو ټول فرار وکړه. دا کسان دي، دوی غوښته چې امارت اسلامي چې فعلا سل فیصده د افغانستان په جغرافیه باندې حاکم دی، او اولین وار دی چې په تقریبا 50 کالو کې داسې یو ګوند، داسې یو نظام راغلی دی چې په افغانستان کې 100% جغرافیه کې یو قانون چلایي. مشکلات بشي هغه کې کوم سوال نشته دی، هغه جدا بحث دی. مګر دی غوښته چې امارات اسلامي د دغه 15 کسو په څنګ کې کښېنوي چې تاسو مساوي په داستئ. دا خپله افغانستان سره یو ظلم دی، د افغانستان خلکو سره یو جفا ده، او دی فقط غوښته همغه دوم ګډون
خپل مقاصد تعقیب کړ او چې مونږ ولیدل چې دوم ګډون ناکامه شو چې صرف افغانستان ډېر یو ښه کار وکړ چې هلته لاړ نه شو او هغه خپله شمله یې وساتله چې دا رقم یو بې عزته ګډون ته لاړ نه شو. تمه د افغانانو له دغه ناستې نه چې ترسره کېږي څه شی ده؟ اول تمه او اول خاص زمونږ د دغه کسانو نه دا دی چې دغه ځان ته چې نړیوال وایي چې افغانان ته بیا په دغه ټیټه سترګه ونه ګوري. امارات اسلامي د افغانستان عام تام حکومت دی او دولت دی، دی باید د یو افغانستان د نماینده په حیث باندې هلته لاړ شي او دغه د افغانستان د مشکل لاره همغه کولی شي. صحیح ده چې سیاست الفین بلری هغو ته دوم دریم څلورم قدم کې لاره پیدا کیږي، مګر اصل اساسی هغه مهم موضوعګانې چې دي بندیزونه دي، زموږ بانکي سیستم دی، ملل متحد څوکۍ ده، دغه شی هغه مهم شیان دي چې په ده باندې باید خبرې وشي. شمال صاحب، د دوهې راتلونکي غونډه له کومه اهمیت څخه برخمن ده؟ با نام خدا و سلام خدمت شما عزیزه سه محترم میهمانان گرامی در بحث جناب استان گسیسه و صاحب سه و همچنان کنند تکنیکی و همه مردم افغانستان. و علیکم السلام. ببین نشست سوم دوحه از ویژگی های خاصی بود برخوردار است، بخاطر از اینکه در دو دور اول و دوم نشست در دوحه نتایج مثبتی که بتانه بحران های سیاسی اقتصادی و اجتماعی افغانستان مرفوع بسازه و حلال مشکلات برای مردم افغانستان باشه متاسفانه چنان نشد. بنان میبینید که به خاطر تدویر موافقانه نشست سوم دوحه تلاش‌های بین‌المللی صورت گرفته و این رفت و آمدها نه تنها در داخل افغانستان بلکه بر خارج از افغانستان همچنان ادامه داشته و نماینده های مثلا معاون سرمشیر سازمان ملل متحد، سازمان همکاری اسلامی، معاون وزیر خارجه قطر و غیره مقامات، همچنان نماینده اروپا آقای نیکلاسن به افغانستان آمدند و به خاطر مسائل تدویر دوم سوم نشست سوم دوحه با رایزنی پرداختن و امیدواری دارن که جانب مقابل یعنی که حکومت سفرتفیلی افغانستان هم متقاعد بهی بسازن که نماینده های خود را برای کنفرانس یا نشست روان بکنن تا از یک طرف حکومت سفرتفیلی افغانستان بتانه خواستا و تقاضای خود را که جامعه جهانی داره مستقیما به گوش جهانیان برسان، همچنان خواستایی که برای خیره که جامعه جهانی از مردم افغانستان مخصوصا از حکومت سرپرست فعلی افغانستان و آوردن تغییرات در سیستم حکومتداری افغانستان داره روی روی با هم بنشینن و صحبت بکنند. چند موضوعی که به عنوان خلا یا مشکل یاد میشه در دو نشست گذشته، اولی که خواست امارت اسلامی بود که شما باید آدرس حقیقی ما را قرار بتین که با شما بشینیم و چی بتیم و چی بگیریم با شما گپ بزنیم. دیگه ای که این موضوع را جامعه جهانی یا سازمان ملل نتونست که بجا بساز، آدرس های دیگه را خواست که امارت اشتراک نکردن به این دلیل. دیگه انتقادی که بالای سازمان ملل و جامعه جهانی میشه، میگن که 20 سال در افغانستان بودن، از تمام مسائل خبر هستن. چرا در نشستی که صورت گرفت مسائل را که حال باید او را اصلاح بسازند، در دو نشستی که صورت گرفت اصلاح نکردند که باید انتقاد نمی شد؟ به مسئله اشتراک نماینده ها به شکل رسمی بین حقایق دنیا را هم در نظر بگیریم، چرا در زمان نشست دوم از طالبان دعوت صورت گرفت که بیان شرکت بکنن، اینا شرایط داشتن شرکت نکردن و این بار هم صورت میگیره، در حالی که اگر بنابر بر رسمیت شناسان حکومت در سطح بین المللی بگوین ما هنوز اون معیارها را مطابق با خواست جهانیان هنوز تکمیل نکرده که حکومت افغانستان رسمیت قانونی را در سطح بین المللی پیدا بکنه، پشتیبانی و حاکمیت مردم از خود داشته باشه. بنابراین در اون صورت میتونست نمایندهاشان به شکل نماینده حکومت مستقل به شرکت بکنند. امروز حکومت افغانستان با گذشت سپریشتن 3 سال هنوز هم حکومت سرپرست است. سرپرست یعنی حکومت موقت، حکومتی که هنوز نتانست در رأی مردم به دست بگیره، حکومتی که نتانست انتخابات را اندازی بکنه، حکومتی که متاسفانه قانون اساسی را هنوز جدیدش تنفیذ نکرده که بر اساس تمام فعالیت های سیاسی و اقتصادی و اجتماعی خود تنظیم بکنه. بنابراین این یک نوع برخورد میشه که جامعه جهانی اینا رو بر رسمیت نشناسه. شمال صاحب، انتقادی که بالای نشست گذشته میشه، هدف از اون نشست میگنی بود که
امارات اسلامی باید کوچک شوه، نه ای که موضوع افغانستان حل شوه. آدرس هایی که فعلا نه جغرافیا در دست دارن نه هم صلاحیت دارن که چیزی بر جامعه جانی بتن، اونا را میخواستن رسمیت بتن. دیگه ای که پشت دروازه های بسته، چرا اینا با اول با هم بین خود صحبت کنن و بعدا باز امارات اسلامی با آدرس هایی که از طرف افغانستان نمایندگی میکنن بشینن؟ ببینید، شخصا خود من در مذاکراتی که بین المللی دستد و موارد کشورها صورت میگیرد مخالف نشستهای عقب درهای بسته هستم که اینا تصمیمی در موارد سرنوشت یک کشور بگیرند. این کار درست نیست، این گپ بجاست، این انتقاد حکومت افغانستان هم بجا است. اما این که امروز هم شرایط گذاشته میشه که یگانه قوه بالقوا به نمایندگی از افغانستان فقط طالبان باشند، این هم یک نظر اشتباه است. ببینید، امروز تمام مردم افغانستان بنابر مجبوریت هایی که پیش آمده، بنابر تغییرات سیاسی که آمده، میلیون ها افغان در خارج از کشور است. اینا تمامش اعضای حکومت 20 سال پیش جمهوریت نبودن که خدا نخواستشان به خیانت با کش مواد مخدر یا قتل انسان ها متهم باشند. در اینجا در بین افغان های ما انسان های واقعا شریف، مردمان بسیار متحد، نماینده های احزاب سیاسی، نماینده های جامعه وجود دارن. اینا نمیتونن به یک سره طالبان بگه که اینا افغان نیستن و با اینا نمیشینیم. اینا هم عضو جامعه افغانستان هستن. مشکل اساسی همی است که اونا چیره های واقعی را میگن جای نمیتن، کسایی را میخواین که اونا آدرس واقعی افغانستان نمیتونه شوند. مثلا شما گفتین به میلیون ها مردم در افغانستان هستن، اما میلیون ها را اینجا میخواین که باید باشه، ولی کسی جای نمیته یا هم نمیخوایشان در همچون نشستا؟ ببینید که مشکل اساسی ما است که ما افغان ها هنوز با هم تفاهم نداریم، ما هم همدیگر پذیری نداریم. همیشه هر نیرو، هر حزب، قدرتی که سر قدرت سیاسی میاد دیگر را نفی میکنند. و متاسفانه این بدترین سیاست در افغانستان بوده. وقتی خود ما با قدرت بودیم دیگر را نفی میکنیم. این دالک درست نیست. ما حداقل نیم قرن گذشته تاریخ خود ببینید که ما یکی دیگر را کشتیم، خود را کشتیم. اگر با کمک خارجی بود یا خود ما بوده، متاسفانه افغانستان، ما مردم افغانستان خود را با هم کشتیم. برادر کشی در بین خود ما بوده. نیروهای داخلی اگر آمدن، اگر خارج، اونها فقط به منافع خود رسیدن و زمانی که منافعشون برسته ما افغانستان ترک کردن، اما رنج اساسی ما بردیم. وقتی ما نتوانیم منیس دو برادر در چنین کنفرانس ها کنار هم بیشینیم، باید مطرح بکنیم که افغانستان کشور یک قوم، یک مذهب، یک دین نیست. میبینه شما اینجا که افغانستان کشور کثیر ملیت است. تمام اقوام افغانستان حق دارن در رأس حکومت باشند، اگر داخل هستن و در خارج هستن. اگر جناب حکومت، جناب حکومت سفرست فیلی میگه که اینا نماینده های واقعی معرفی نمیکنن، نماینده های خود امیخان غربی ها، پس بفرمایید شما امی کمیسیون تماسی که در سطح حکومت وجود داره با شخصیت های مستقل، اشخاص چیزفهم، اشخاصی که واقعا صادق بودن، اگر حکومت 20 سال گذشته بودن یا نبودن، چهره هاشون معلوم است، شخصیت هاشون معلوم دار است، آدرس هاشون واضح است، اینا تماس میگیرن، امین خودشان پیشگامشان به سازمان ملل متحد نماینده معرفی بکنن که ما میخوایم با این اشخاص به نمایندگی از افغانستان با خود صحبت بکنیم. چرا این کارو نمیکنن؟ انتقاد به است که فعلا مشکل بین امارات اسلامی و جامعه جهانی وجود داره. اگر نشست هم صورت میگیره باید جامعه جهانی، سازمان ملل با امارات اسلامی بشینه. طرف های دیگه که به نمایندگی از افغانستان میشینن، اینا مشکل ندارن، بیاین وطن خودشان هست میگه زندگی بکنن. چرا بر ما یک صف دیگر ایجاد میکنن؟ میبینید چطور مشکلات نداره؟ امروز کسانی که پیرو احزاب سیاسی مختلف در افغانستان هستن، وقتی در افغانستان باید چگونه فعالیت کنند؟ حالا کسی به سیاسی فعالیت نداره. دخترانشان به مکتب رفته نمیتونن، پانتون رفته نمیتونن، حق کار را نداره، چگونه به افغانستان زندگی بکنه؟ شما میگه مشکل وجود نداره. بنان ببینید، مشکلات عینیه که ما خود ما متاسفانه به خود ایجاد کردیم و یکدیگر نفی میکنیم، باعث از این میشه که دنیا سر ما به حساب بشینه نقشه رابطه. شمال سب این نظر من نه، نظری که دلایل پیش میشه وجود داره. ما هدف ما شما نبودیم، دقیق است. همین چیزهایی که جانب حکومت سفرست فیلم مطرح میشه، ما باید به این فکر بکنیم که امروز افغانستان دیگه نباید به منطقه چی میگن به حساب میدان تقابل قدرت های بزرگ جهانی مبادر گردن. ما افغان ها باید خود ما با هم بنشینیم، کنار هم بشینیم، زانو به زانو بشینیم، همه گیر من است یک برادر و خواهر بپذیریم. صرف نظر از اینکه وقتی شما اعلان میکنه ما که مثلا حکومت اعلان میکنه قانون عفو وجود داره، ولی که وقتی داخل افغانستان مردم میان اینا زندگی آرام ندارن. معیشتی مؤثر نیست، نسائل سیاسی نیست، امنیت جهانی وجود نداره متاسفانه به اون شکل که ما میخواییم. درست است که امروز به اکثریت انتقاد تمام حاکمیت افغانستان یک گروه رهبری میکنه، اما این
شده نمیتونه بگه ما با تمام قلمرو به افغانستان حاکمیت داریم نیست و این زور هم که زور سلاس متاسفانه زور صلح نه صلح نیست که ما به حساب تفاهم ملی به وجود آورده باشیم. ستانگزای صاحب تاسو د دوهې د راتلونکي ناستې په اړه څه وایئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه د بخه تاسو ته ستاسو درنو میلمنو ته او ستاسو د تلویزیون معزز اوریدونکو ته خپل سلامونه او نیکی ایل رسوم. همداسې چې د شانګهای غونډه، د قزاقستان غونډه، د ازبکستان غونډه، هسې نورې غونډې د روسانو د تاثیراتو لاندې دي. دغه غونډې چې په غرب کې په ترتیب کېږي په هوټلونو کې دی کې د امریکایانو هغه سانسور او د امریکایانو هغه غوښتنې په دې کې مد نظر نیول کېږي. دغه غونډه چې موږ یو ځل ولیدله، تجربه هم کړه، او بله غونډې چې دا درېمه غونډه ده، دا د دې دپاره دا غونډې د جوړوي چې د افغانستان معظم ملت وغولوي. تاسې په هغې غونډې کې ولیدل چې څو تنه یې راغوښتي وو په نوم د جامعه مدني، د عذاب نمایندگان، د ښځو نمایندگان، هغه بدنامې سیرې، هغه منحوس منفور مفسد فاسق ښځې او نارینه یې راغوښتي وو چې افغانان هغوی نمنی په داخل د افغانستان کې د هغوی گشت و گذار د افغانستان د پتمنو خلکو د عزت لطمه ده. نور بو هغوی باید په دې وطن کې په دې شکل چې دوی وایي خپه دې هم راکېنه دي. موږ ډېر دلته خوشحاله یو، ډېر پر امن ژوند لرو، ډېر با عزت ژوند لرو. هغه عذاب چې دوستان اشاره ورته کوي عذاب لغوه دي. تا سترګې جارسم وزیر صاحب د عدیلې لا په دې جرأت چې تا وکړه او کوي چې عذاب د ټول له منځه یوړل، دا عذاب و چې عذابونه یې رانازله کړل، د خلقو پرچم و شوله نه نیولې تر اخوان او تر نورو چې دوی هغه پخوانۍ د نورو مملکتونو ایدیالوژي دلته را تطبیقوله. پرچمیانو به د جوالي په لاس کې جوارۍ ورکړه، په اوږه به یې نیولې و د خپل هغه غټ بدماش په اوږه به یې و، په دوی کې یو ډېر غټ بدماش و. هغه به دا خلک په اوږه نیولي و، بیا به هلته لاړل په کور کې به یې د یو فامیل نوم یې نه اخلم، هلته به یې پلو و چلو خوړل. دا نیتا بابا و دا به و نجیب به و احمد و محمود و کلبی و مقصود به و دا یو تعداد نور. دغه کسان قطعا دې غونډې ته باید راونه غوښتل سي. دغه ښځې چې د باندې دي بدنامې، دا قطعا باید راونه غوښتل سي. دا نمایندګان څوک باید راوغوښتل سي؟ د طالبانو نمایندګان باید راوغوښتل سي. زه باید راوغوښتل سم، سمسور صاحب راوغوښتل سي. دا ورور د افغانستان نه د خلکو رو غواړي. دوی د پښتنه وکړي هلته د قرآن ورکې چې تا سره د طالبانو نه خوشحاله یې که نه، تاسو ته طالبان امنیت راوسی که نه، تاسې ښځه لور خوندي ده د طالبانو په هغې کې که نه، د تاسې ښځه او لور په دې باندې په چاقوګانو وهل کېږي، څوک یې تښتیي چې دغه رښتیا وایي که دروغ؟ بیا د دغه خلک راوغواړي. موږ جامعه د مدني لغوه ده. جامعه د مدني څه معنا لري؟ جامعه د مدني چراغ روشنایی ده که چراغ سبز و سرخ و دا ټول جاسوسانو. ما څو ورځې مخکې هغه اتمر به ډېر ګرځېده په دې جل په دې هوټلو کې، ما د دغه جنویل مال اتمر زه به د کتاب راوباسم چې جاسوس د پاکستان یې. څو ورځې مخکې چهار تیرو چې به د اتمر صاحب باندې ولې لګېږې مالت بیا هم پرې لګېږم. هر چېرته چې په حکومت کې جاسوسی که په طالب کې هم جاسوس و زه افشا کوم، د طالب نه غواړو چې جاسوس دلته ووایي که د پاکستانی که د ایرانی. دغه امرالله صالح دی چې نن کته پورته ګرځي د امریکایانو جاسوس نه و، د امریکایانو ډرایور نه و، نن لاس په سینه ټپوي چې زه افغانستان آزادوم، چې یو جاسوس وې. زه له خارج دې موضوع نه اوس دومره خبر کوم. زه له جناب ډاکټر صاحب اشرف غنی نه په زغرده غواړم. ډاکټر صاحب یو دروند سړی، معظم سړی، استاد سړی، ملي سړی. ډاکټر صاحب غنی راسته، زه د ساعتم په خپل کور کې چپ له د امیر المؤمنین له فرمان نه که سترګې چا درته ورغړولې سترګې په باسمه که هر څوک کی، بیا د اوله ما مړ کی بیا د تا راشکه یوسي. ته دلته راسه خلکو ته درس ورکه، ته دلته راسه تجربه خلکو ته ورکه، ته دلته راسه چې د موږ زړونه قوت ونیسي. چې ډاکټر صاحب غنی راغلی خپل وطن ته، راسه هیڅوک څه نه درته وایي. ولاکه دومره که د میدان یا وایي نه تر چارایی سیعتیامی دو طرف پلوکان
تا ډاکټر صاحب غنی ته نو ولړ بیا هم زخ په لاس درته پرې کوم خو ته راسه دې وطن ته مډاریږه تا ته هیڅوک څه نه وایي زه د پیرهدار زه د پیرهدار زه د ساتمه پایز یو افغان پایز یو پښتون پایز دې زه دې تا شاګرد هم ته د ما استاد وي شمال صاحب وایي چې نن امنیت د ټوپک په زور امنیت ده وروره ټوپک چیرته ده ورسه زه بغلان ته هم لاړمه زه په دوو بجو له بغلان هم راغلم کابل ته وزیران دی په ولایتو کې په یو ډریور سره ګرځي یا د امنیت د ټوپک ده کوم ټوپک ورسه پل چرخی وګوره څه څو نفره سیاسي بندیان دي پکې که د په پنځه نفره پکې پیدا کړل بیا هم راسه ماته له مخې لاړه راتوکه پخوا خو دا پل چرخی د پنځه زره نفره لپاره جوړ سوی و دا کمونستان دی نه لیدل څه پل چرخی کې به یوه شپه به یې خلک ټیله کول ډکو به په سهار به خالی کول مشکل نه حل کیږي شمال صاحب وایي که په دې باندې چې موږ نافیه کو مشکل په دې باندې حل کیږي څه زه وایم څه طالبه څه 50 کاله ته په دې افغانستان کې حکومتونه کې دا حکومت نه جوړیږي قسم په خدای څه دا جیګه پایسه او ټیټه پایسه تا په لارې را نه وست که هیچا راوستی وایي په خدای څه دغه هر څوک دوی ښیي څه مصلحی کې که چا دا خلک تابع کړی وای قسم په خدای صدا د شمال دلګی که تا تابع نکړه که د چا پلار تابع کړی وای ته د 50 کاله لپاره نور طالب دلته باید دغه خدای یو کس دیموکرات راځي که تکنوکرات راځي که شولهی راځي که معاویست هر څوک سره دي 50 کاله د تا لپاره ضرورت ده سه په دې خاوره کې اوسي او دا خاوره همدغه سې اوسي آباده په همدې شدت باندې ورته آبادي شروع کې زه په دې پوهېږم سه ته به د جاپان نه کم نه که زیات نه کم و نه که په دغه شکل ته کار کوي او خلک دې پرېږدي تا خو خلک نه پرېږدي هلته د جلسې ته راغواړي وای راست هلته سومم بکمم دکېني یو پنځه نفره بدنامه ښځې بدنامه نارینه مخې ته دکېني سیما سمر سوه شکریا سوه کوفي سوه پلانۍ سوه پلانۍ راسه زه سوانۍ درته وایم دیاري وو راسه دیاري وو سوانۍ درته وایم او په دې مجلسو کې ځان د پخواني حکومت اعضا ګڼي څوک د پارلمان اعضا ګڼي ولاکه د پارلمان کې په شلو کې که دوه نفره سم سړي وو ولان ټول فاسد وو راسه زه یو په یو درته دوی تشریح کړم یو په یو درته وکړم څوک د پاکستان مزدور ده څوک د ایران مزدور څوک د روسیې ده څوک د امریکا ده مننه درنو لیدونکو دا ملرو بیا هم خیر الله صفای صاحب تاسو وایئ چې هغه ادرسونه او څیرې باید نه وي شمال صاحب وایي چې داسې نسی کیدلی که چیرې دا نه مني په میلیونه او نورې څیرې و اشخاص ته چې هغه وطن دوست دي وطن ته ژمن دي بیا دې ور معرفي کړي نړیوالو ته نړیوال به همغه را معرفي کړي دي مذاکرې دپاره ګوري په دې باندې نه دی چې زموږ بعضې څیرې خوښې دي یا نه دي چې ووایو هغه څیره اوسي دا نه اوسي هغه کس چې مطرح دی هغه کس چې هغه جهت چې مطرح دی چې کولی شي د افغانستان د دغه 30 میلیونو خلکو ضروریاتو ته ورسیږي مونږ باید په هغه کس باندې هغه وکړو اوس دغه کسان چې په خارج کې ناست دي اوس دغه مخکې هغه کې یو نفر به یې زه نوم واخلمه نجفي زاده سعید هغه یو جورنالیست و هغه په امریکې کې ناست دی هغه چې افغانستان کې هغه وخت و افغانستان کې د امریکا مشهور و اوس خو مطلق دلته ناست دی د دې کار کوي د دې دفتر کې کار کوي هغه څه نماینده د چا نماینده کی کولی شي یا هغه چې په دغه ګډون کې ناست اوسي خو بدون د منفي خبرو نه چې د افغانستان د تروریستي ځای دی مواد مخدره ده فقط غواړي چې افغانستان ته زیانونه ورسه یغنه خو کوم بل هغه کولی نشي هغه که کوم څه لاسلیک کړي د افغانستان د 30 میلیونه وګړو ضرورت څوک په دغه ناسته کې رفع کولی شي خو واضح دی چې دغه ضرورت امارت اسلامی رفع کولی شي دې لپاره چې حاکم نظام دی او داسې نه دی چې هغه تیر امارت غوندې 95 فیصده یا 90 فیصده جغرافیه 100 فیصده دغه 30 میلیونو باندې هغه دی او داسې نه دی چې صرف د ټوپک په زور باندې هغه دی حاکمیت کوي ضروریات خلکو پوره کوي هر ځای کې ولسوالیګانې محکمې پولیس هغه اردو دا ټول شیان تیار دي او افغانانو ته خدمتونه رسوي شفاخانې دي مکاتب دي داسې خو نه دی چې دی راغلي دي صرف ټوپک په زور باندې ولاړ دي او دلته حکم کوي حاکم نظام دی او ټول ګمرکونه هغه د خود دو خلکو سره باید کېنستل شي چې موضوع حله شي ګوري دغه درې کالو کې یو ډېر ښه صبا هغه صبات راغلی د افغانستان کې چې د 30 کاله
موږ ټول تاسو ټول منتظر وو او کملال متحد واقعي غواړي چې افغانستان کې صلح او ثبات وسی باید مرسته وکړي چې دغه ته نور هم وده ورکول شي نور مشکلات حل شي اوس ګورې یو موضوع چې امارات اسلامي غواړي وغږیږي دغه نړیوالو سره دغه یو امر یې وکړ مواد مخدره تقریبا صفر ته رسېدلی دی اوس د ده مقابل کې دغه دیقانانو ته زموږ او ستاسو یو بدیل ضرورت شته دی که نه شته دی خو واضح دی بلال متحد که ته یو رښتیا واقعي بین المللي یو شعبه یې باید کښېنې دغه سر موضوع هله کړي تاسو ما ته ووایې چې هغه پنځه کسه یا لس کسه یا پنځلس کسه چې هغه مخکې ګډون کې راغلي وه کوم یوې چې راشي همدغه موضوع حلولی شي هغې خو خپله مواد مخدره ته په قاچاق کې ښکېل وه شامل وه هغه وه او بیا که نه م وه زه دا ډېر ښه پاک انسانان وه اوس په ترکیه کې ناست دي په امریکا کې ناست دي اروپا کې ناست دي هغې خو د افغانانو نمایندګي کولی نه شي چې دا ډېر ښه انسانان هم اوسي هغې خو دغه مشکل حلولی نه شي دغه مشکل خو امارت اسلامي حلولی شي نو دې پاره د ملل متحد باید د دغو سپایسه پراتلون کی غونډه کی به نړیوالو ملګری ملتونه د افغانستان درد او د افغانانو ستونزې حلوي او خبرې پی کوي کنه خپل ستونزې دلته بیانوي غواړي ترلاسه کی ګوره شکر دی چې امارات اسلامي ډېر ښه یو ښه موقف لري او په دغه هغه کې نه دی دا امارات اسلامي د دغو کسانو په برابر غوندې نه دی چې مقصد په مجلس کې ورته ګډون ورکول شي دی لاړ شي چې والا بین المللي مجلس دی دعا ده راځئ چې کینو مخکې ګډون کې دی ډېر ښه یو موقف هغه کړ اجنډا باید ما سره شریکه شي اجنډا کې باید زه مهم کس وسمه چې ما سره خبرې به کوي د افغانستان په باغه کې د بند دروازو شاته ما ته تصمیم ته نشي نیولی چې ځانه نماینده هغه کې او دا ښه دی چې افغانستان اوس تنها نه دی په دې خاص کې دته یو منطقي اجماع هغه ده ګورې مخکې د دوم ګډون نه په شورای امنیه کې دغه د سینریلو غلو دغه راپور چې راغی هلته روسیې او چین مبتنی رای ورکړلې هغې خو پوهېږي هغې خو دغه توتحه باندې پوهېږي چې دلته څه روان دی مبتنی لاره په دې ورکړلې چې په آینده کې بیا د ده مخالفت کولی وشي په دوم ګډون کې خپله همدغه ایران همدغه روسیې همدغه چین همدغه شی وویلې چې ولې دلته امارات اسلامي نشته هغې یو دغه واقعیت د افغانستان دی ولې دلته نشته دا یو بې معنا هغه وه غونډه وه او دوی چې هغه ځانګړی استاسیم غوښته وټاکي ناکامه پاتې شول اول رای نه درلوده او بیا افغانستان هلته حضور نه درلوده او منطقي اجماع د دغه په مقابل کې ولاړه شوله کله چې د اروپایي ټولنې ځانګړی استازی د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست وزیر سره ګوري هدف د دغه ناستې د اسلامي امارت د ګډون اهمیت ده په دوهې ناسته کې دوی وایي چې ګډون اهمیت لري باید واوسي هلته واضح دی مونږ هم وایو چې ګډون یې ډېر زفت زیات اهمیت لري په شرط دی چې سم ګډون واوسي ګورئ دغه خپل دغه هر افغان باید داسې فکر وکړي چې دغه د ده د کور مسله ده زما د کور مسله ده زه پرېږدمه چې درېیم څلورم نفر په یو بل ځای کې کښېني ما ته هېڅ احوال رانه کړي مونږ ستا په د کور په باره کې فیصله وکړو کم افغان کم باوجدانه با عزته با غیرته افغان به دغه شی قبول کړي چې زما په نه کور وکړي نو څنګه د دې مملکت حاکمیت دا شی قبول کړي چې ته کښېنه زما په هغه کې باید که همدغه پاره زه وایمه دا یو فرصت دی دا یو موقع ده وخت ملل متحد در ټول کسان راټولیږي افغانستان په باره کې مهمه ده مونږ ضرورت لرو مونږ یې بېخي ردوو نه مونږ د ملل متحد په اهمیت باندې پوهېږو هغه وخت چې ملل متحد سم کار وکړي توتحي ونه کړي د یو خوا د امریکې اجنډا باید مخکې ونیسي د نیکولاس هغه چې راغلی دی هلته کابل ته خو دوی پوهېږي چې مخکې ګډون کې دوی وشرمېدله ناکامه شوله هغه ټول ګډون یې صفر سره برابر شو دې پاره دوی غواړي چې دا دفعه امارتسپ وخت پای ته رسېږي دواړه خواوې یوې خوا ته ملګري ملتونه بلې خوا ته اسلامي امارت څه باید وکړي د دغه راتلونکي غونډې دپاره
کره ملل متحد باید خپل اجنډا امارات اسلامي سره شریک کړي. کله 15 موضوعي و موضوعي امارات اسلامي باید خپل موضوعګان ورته مخکې کی چې زمونږ دغه غره وخت چې مونږه تعامل وایو تعامل هم دغه ته وایي کمپرمایز هم دغه ته وایي چې ته خپل موضوعي مخکې کا زه خپل موضوع ماکه په ماینس کې به شریک سلور 15 موضوع هغه کو په هغه باندې به صحیح خبرې وکړو. دغه ته اصلي تفاهم وایي. ګوره یو خبره باید واضح ټول دنیا ته معلوم شي، دغه امارات اسلامي په 40 کاله باندې هغه بدترین ظلمونه په دې باندې وشول، د بم مور په دې باندې واچول شول، په کوروی چاپی هغه شول، دی خپل په لار خپل په جهاد خپل په هغه باندې مستقیم ولار و. وخت چې هغه رقم فشارو د ګوانتانامو بی او باګرام په ظلمو ته دی غاړه کې نه خودله، نو دا د دوی ګډون دغه سیاسي فشارونه به چه شی چې دی ورته به ځان ورته به بایلي او دته هغه کوي. واضح دی چې د دې دریز چې خپل د لارې نه خپل د وطن نه خپل د پلرو نیکو شاملو نه خپل نه تیریږي. باید اروپایی ټولنه امریکا باید دغه قبول کړي او ملل متحد سره سم دی او مساوي مننه کوم صافی صاحب. شمال صاحب، د اروپایی ټولنې ځانګړی استازی وایي چې دغه غونډه کې باید مهم مسایل باندې خبرې وسی. دغه مهم مسایل څه دي چې دوی غواړي په دغه غونډه کې خبرې پرې وکړي؟ ببینید علیزه سه محترم، مسائلی که در آجندای نشست دوها گرچه به صورت رسمی آن را دیران نشده و گمارزنی های وجود داره و از رفت آمد های حیاتای بینالمللی با افغانستان میبینیم که مسائل بسیار عمده و اساسی در مورد افغانستان بحث میشه و به همین خاطر هم هست از حکومت طالبان خواهش شده که اینا به این شرکت بکنن و فیصله های جامعه جهانی در مورد ساختار حکومت در مورد تصامیم آینده افغانستان به خاطر جلب حمایت جامعه جهانی برای حمایت از افغانستان به گوش شنوا بشنوند. یکی از مسائل عمده که در این مسئله مطرح میشه اشتراک سایر نیروهای افغانستان در این نشست است که باید شرکت بکنند و مسئله عمده مسئله انتخاب یا انتصاب نماینده ویژه سرمشی ملل متحد برای افغانستان است که زمانی که نماینده دائمی بحث سرش میشه مردم افغانستان خاطری خوب نداره از این سمت، میگن جنگ داخلی نتیجه نماینده خاص دائمی بود که بننسوان یکی از مثالایش است. در گذشته از او لهکر ابراهیمی هم یکی از مثالای دیگه است. فعلا امارات هم انتقاد به می داره اگر میگن نماینده دائمی شما انتخاب میکنین، افغانستان شما میخواین یک کشور بحرانی و جنگ زده معرفی بکنین که او در این شرایط انتخاب میشه. ضرورت ندارین زمانی که یونما باشه به با همچه یک شخصی که نماینده دائمی باشه. ببینید مسئله انتصاب نماینده ویژه در شرایط کنونی وظایف خاص خود داره. چرا حکومت سفر سفیلی افغانستان گزارش آقای اموین سندگلو را که مدت 7 ماه در افغانستان بودن و گزارش خود آماده کردن با تمام ملاقات بالاخره ایراش به سرمنشی سازمان ملل متحد در مجموع سازمان ملل متحد و یک جانب حکومت هم پذیرفته شد به اون مورد تایید قرار گرفت. یکی از مسئله موادات از او انتخاب یا نماینده دائمی یا نماینده سرمنشی ملل به خاطر حل معذره دیگه افغانستان، مثلا یونما بخش های کار خود داده در افغانستان. این ما چرا مختلط میکنیم به اینکه هم اگر برای یونما اگر تا دیروز کم فشار جامعه بلبیری وجود نمی داشت این کمک ها قطع می شد، امکان داره که یونما را هم شمال سه پیش از اینکه با وقفه بریم. مردم میگه تجربه خوب نداریم از نماینده دائمی، چرا که نتیجهش بدبختی 50 سالی افغانستان است. ببینید درست است که ما تجربه تلخ داریم. چرا تجربه تلخ داریم؟ چرا ما مسئولیت و ملامتی را به گردن دنیا مندازیم؟ چرا ما خود ما قبول نمیکنیم من اسیا افغان که در تمام پروسه ها خود ما شریک بوده، خود ما خیانت کردیم و خود ما مردم خود جفا کردیم و خود ما دقیق مردم خود ظلم کردیم و زمیندار ما سایه ساختیم تا دو کشور دنیا بر اساس یک معاهده یک توافقنامه بین در افغانستان و از بعد بدتر وضعیت ما را خراب بسازند. گناه از کی است؟ گناه از خود ماست که ما اتحاد نداریم. شمال صاحب یو دمل رو درنولدون کو بیرترا گرزو. بیا هم خیر الاس. شمال صاحب، دلته د اسلامی امارات ګډون د دوحې په ناسته کې دغه ناستې ته کوم اهمیت ورکوي او نه ګډون یې له کوم اهمیت څخه دغه غونډه باسي؟
ببینید ما به خاطر حل معضلات و پرابلم‌هایی که امروز افغانستان دامنگیری زی است، اگر بخواید خب دوستا مثال تعریف میکنه که ما امنیت داریم، ما اصول داریم، ما این داریم، ما اون داریم، ما اون داریم، اینا چی پوشی کرده نمیتونه، ولی که گفتم که از خاطر چی هست، این مسئله جداست. اما این سال این امنیت، این حکومت داری مورد قبول جامعه جهانی در سطح بین المللی نیست. این ما چرا قبول نمیکنیم؟ خاص جامعه جهانی وقتی که با تغییراتی که با در افغانستان به یک زمینه برای مساعدت بیشتر و حمایت بیشتر جامعه جهانی میسر گردد، متاسفانه راه اندازی نمیشه. ببینو خواستای جامعه جهانی چیز بالاتر از خواست مردم افغانستان شما سب دغ از وا به یوری دستانگزی سب خوا خلم ستانگزی سب هر رقم حکومت چی موجوده واکمنی بیا هم دی نړیوالو په خوخه نه ده او دوی تدیمنلو نه ده. شما 5 روز پیش دیدین که حکومت متجاوز شوروی روسیه اونا با وزیر خارجیش و وزیر عدلیش برشان یک پیشنهاد داد که افغانستان را به رسمیت بشناسین. دیروز وزیر دفاعش گفت که ما اعتراض داریم از پاکستان در اینجا تروریست هاست. این را باید بفهمیم که علتش چی است. علت شمی است که سیاست دوگانی از اونا در ظاهر در قسمت افغانستان همیشان حرفای دیگه میزنن، ولی در باطن خلاف حرفای ظاهری خود میزنن و این خواست نامشروعشان است. مهم داده چه نریوان پا خواه که حکومت باید نریوان نامشروع غرب ارتوایی سزده پر رسمت پیزنم در شرق لبلاغ لچین و لروس و لپاک اند و روسی ایران و دوی سر با دست روابط ساته سزده باید در لیگم و تو به اخوات و لیگ سیار سکوی پوسوی زب اروپا که در تا جوروم تی اخوه اردیگه طالب دا ارتوایی سی ما پا طول نری که دا ویردی سی زی چاپ کورنوی چار که گوتی نو هم دی خپل خواب نه نور سوک نه ازیت هم دی بل چا خواهشات لخپل خواب نه پورکوم خدای وی که سی شل کال من پر اسمیت تو نپیزنه لاز دخلاص شوروی و روسی ارتیری دی سی دی نفت و گاز دی ما تراک فرض مثال دا بی ارتیری نفت و گاز دی ما سر قرارداد دو که زی دی پر اسمیت تو بیزنم دوم داسه ز ایران چین هر سه سوایی تا باید دا اومنه ده غرب مقابل که آیا طالبان ده غربیان به مقابل که سویلی سی زد تره در تو همه پا دیه نسی ویلی سی موگه یو بیچاره و غریب مملکتیو مو لطول وادونو سره دوستی غارو او دوی وای سی موگ ده اقتصاد محوره اگه پلان نسی ده اگه مخطه بیایو ز پا سیاست که گوته نو هم زن ده غرب مقابل که ده تا دستورات تطبیقوم او نه دی تا په مقابل کې د غرب تطبیقوم، نه دی هندوستان پرېږدم سر افغانستان او پاکستان تخریب کی، نه پاکستانی او پنجابی ته متجاوز پنجابی ته زه دا موقع ورکوم سر د افغانستان د هندوستان منافع د پوښولاندې کی دوی ځکه په رسمیت نه پیژندل کیږي دوی ځکه په دې رسمیت نه پیژندل کیږي دوی دغه تعهد څه کړی ده دا غیر منسلک ده د دوی دغه سیاست څه ده مدونده د وزارت خارجه د افغانستان سیاست په سلو کلونو پخوا کې موږ نه درلود زه دروغ نه وایم زه نه طالب یم نه چاپلوس یم نه پروا لرم ځکه یې پروا نه لرم چې ما له 8-9 حکومتونو له مخکې نه معاش نه ده اخیستی د کرزي او د اشرف غني حکومت کې مې کار نه ده کړی زه په زغرده طالب باندې زم دا اوسم بند ور باندې نقد کوم خ سخت تنقید بکوم اوسم ورته وایم سه خلکو د افغانستان سره سه ته کنار نسی د مېرې او د مور چلندونه او کې تقاوت ور نه کې مکتب خو سنه کې خزه د کار ور نه و ور نه کې د سه بجې را چپه کې لکه سه حفیظ الله امین ترکی خلکو چپه کړل دا زور سه خلکو د خدای زور ده خو واقعیت خو به وایم دلته ستانګزای سه واقعیت خو به وایم موجوده واکمنی په همدغه انزوا کې پاتې سي کدي نړۍ غوښتنه ومني دوی خپل په دې پویږي چې سره رقم دغه خارجیان ځان ته جلب کړي اته درس مملکت یې اوس دلته را جلب کړي دي سه نمایندگان سته دا په ټوکو کیږي دا په خانه مملکت او هیوادونو دلته سي حکومتونو کولای سوی دوی به استقلال دوی هم داسې استقلال سره کړی د امریکای په مقابل کې دوی ته شکست ورکړی ده همداسې به د ټولو هیوادونو باورمندي حاصله کړي دوی به په رسمیت وپیژندل سي خو هر څه به ورو ورو کیږي ګوره اسلامی امارت چارواکي په سیاست پوهیږي ای وروره دوی 15 کاله سیاست هم کړی په جنګ په تکتیک هم پوهیږي دغه وزیر خارجه دی دغه شیر محمد عباس ستانکزی
راوړه په دې پخوانیو وزیرانو کې د ظاهر شاه د ده ورنه لکه شیر عباس ستانیزی غوندې سړی دی که پیدا که بیا هم در تاسې په لارمې مخ راتوکه که تا دغسې ځوان وزیر سې وزیر دفاع ده تا د خان محمد خان هم ستر جنرال و دی بدون د جنرال ده سر دور که دا وزیر په هغه وزیر باندې نه و که دغه وزیر د داخلی د په قدیر باندې نه و په نورستاني په نورو په نورو دا نور خو خورزابتان و لکه ګلابزه دوی خود تیاری د ماشینونه پاکول راغلل وزیران سول که دا وزیر سره دی هغوی امتحان ورکه د ما لاس پرې که ته څه وایې دا هغه علما دي چې د خلکو له منځه جګ سوي شمال صاحب آیا تاسو غواړئ چې د نړۍ د تقابل په خاطر مونږ د دوو طرفونو نظر واورو بیا غوښتنې ومنو چې دوی زمونږ حکومت په رسمیت وپېژني؟ مننه عریضه صاحب. یګانه رای تغییر و تحول در افغانستان و جلب حمایت جامعه جهانی آوردن تغییرات در سیاست های حکومتداران فعلی افغانستان است. ما با سیاست تقابل که امروز پیش گرفته متاسفانه به هیچ جایی نخواهد رسید. ببینید سیستم جهانی امروز در تغییر است، در تحول است. دنیا به خانواده بسیار کوچک مبدل شده. این که جامعه جهانی تقاضایی از ما داره که باید مطابق معیارها خود عیار بسازیم چیزی نیست که تنها به خاطر افغانستان بوده باشه. ببینید این معیارها نورها و میثاقهای بین‌المللی و منشور سازمان ملل متحد است. تشکر مننه کوم ستانکزای صاحب، مشوره مو څه ده په دغه غونډه کې باید اسلامي امارت ګډون وکړي او کنه؟ په دې غونډه کې د اسلامي امارت هغه وخت ګډون وکړي چې د دوی ملي منافع د افغانستان په نظر کې ونیول سي. دا یو دوی د ګډون وکړي چې دوی په مقابل کې یو تعداد سپک اشخاص، ورک اشخاص که ښځه ده که نر ده، چې دوی هلته د دوی تر مخکې غاپي لکه څو ځلې، بیا دې نو نه پرېږدي، بیا دې دوه چوکۍ د ملل متحد په دې پښې داسې ووهي را داسې خپل وطن ته، ځکه دوی دغه شی په سر لري او د دې عزت د دوی نه خرابوي. دا شمله د افغانانو عزت ده، دا دې نه خرابوي. داسې دې دا چوکۍ په دې لغته ووهي را داسې څوک په افغانستان نور تجاوز نه سي کوی، که امریکا وایي که روس وایي که دا وایي چې موږ به دوی له منځه ایسو، دوی باندې به بمبار توکو، پلار هم نور نه شي کوی، نه دا قدرت لري سره نه دا جرات لري. دوم داسې که چیرته څوک راغواړي امریکا دغه مجلسونه که افغانان راغواړي د دوی په مقابل کې ډاکټر صاحب ستار سیرت راوغواړه، ډاکټر صاحب عبدالله کاظم راوغواړه، خطاب راوغواړه، دلته اوتکی صاحب ده هغه راوغواړه. ډېر موږ پوی پوی کسان لرو په اروپا کې، لرو په هغې کې، لرو دغه کسان راوغواړه چې دلته په دې مجلس کې ني. نو ته زیبه قاچاقبره کوفي راغواړې چې هغه دلته مملکت مردار کړه، له هر لحاظه مردار که ابل بارکزی دی راغواړي، چې ابل دی کوفي خور دی راغواړي، هغه سیما سمر دی راغواړي، دی محقق، نو څوک راغواړي؟ هغه راغواړي که تا هغه راغواړي، انی فاطمه راغواړي، څوک راغواړي؟ دغه کسان راوغواړه. ولې ستار سیرت نه راغواړي؟ ولې ډاکټر صاحب اشرف غنی نه راغواړي؟ دوی په امسال په سلهاو کسان نه راغواړي. ته څو تنه د خارجیانو مزدوران د جامعه مدنی په نامو، د دې په نامو، د روشنایی په نامو، نوم خط کزتی په نوم دشکه څوک د جامعه جهانی، نوم چا د جامعه مدنی وغې زبه پپرې. دا ورور دې موږ وایي چې دوی د توپک په زور یو حکومت، دا ورور حکومت باید توپک ونه لري، خی غوله قزان سره وګرځي، تیر و کمان وګرځي، سوټۍ وګرځي، خو حکومت د مجبور دست توپک وګرځي. په دې وطن کې چې توپک نه وي، پنجشیر کې د څومره سلا پرته وه، هغه د څه لپاره پرېږي وه؟ د کودتا لپاره نه وپرې کې چې کودتا وکړي. پنجشیر از اډه د نظامي چا جوړه کړې وه؟ ولې کاکا مې سي تا دا دومره سلا پنجشیر ته وړې وه؟ څه دې غوښتل؟ څوک دې پې ساتل؟ څوک دې پې ډارول؟ دا حکومتونه زکي نور. بله خبر دا کوم چې زه درته یو خواهش کوم، امارت اسلامي تا د دوستم په کور کې د دوستم کسان کېنولي په عزت ساتلی، د دوستم په کور کې سې دومره مرداریانې سوي، لویه مدرسه چې جوړه کړه سه خلک خوشحاله سي، ترخیل و د مولوی ترخیل و علاګل دی وړي، خلکو په میلیونو نفرو تا ته دعا کولې. دا د مزار کې دی عطا محمد نور بلډنګونه ساتلی، مدرسې پې جوړې کړه، ټانګونه د تیل زفت که پیسې راوړه، دغه د دغو یتیمانو ته یې ورکړه، دا بلاکونه او بلډنګونه یې خرڅ کړه، د دوی یتیمانو ته یې ورکړه. دا د امنیت ملي دوه وزیرانو سې یوې په قرغې کې د میلیونو روپۍ جای جوړ کړی دی، نبیل خرڅ کړه، یتیمانو ته یې ورکړه، کونډو ته یې ورکړه، متقاعدینو ته یې ورکړه. دا کارو کسې خلک دېش که خوشحاله، ته ولې داسې نه کوې؟ ته هر یو ته بسم الله خان ته د ده پیرهداري کوي، کور یې پې ساتې، ته د ده نگاهوان یې که ته حکومت یې؟ که حکومت خو ضبط که کور ورسه، یو په کرایه ورکه، پیسې یتیمانو ته ورکه، یو پرې نه دی
سه بغاوتی او که تر مقابل کدی اعدامه که حق دیتا موگه لس کال از پدی میڈیا که راغل ایما کم ورز می بغیر دیده سی ده دوگو کسان پا مقابل که می خبری ندی کدی ده دوگو چه پاولگر پا مقابل که دقی کسان سی داکتر سب غنی زوراو اغای پا جراکاو ده اغای ده صلح پلان بربادهو ده دوی پا مقابل که آیا ما دلتو نیله مولم رولا سالی ده لکه حفیظ الامین گونده لده پخو نیسی مرکهی ده ترکی وی اغای اشرف غنی ما ته تلیپون راو که وی توی تور گپار زدی مال دیگیشم بازگوش کو مو خونه داری زه واقعیت وایم ولی و درسم طالب خو آدم خور ندسه مو او خوری ندانیگم تری من نستانک زید سیب شمال سیب و صافای سیب لتاسو طول درنول دون کو تاوده باسونه پرام دی زی پای ترسیگی تراتلون کی پوری مو پا خدای سپارم چه چی مو آوری دیدی میلمانو نظر و خوشحاله و سی لالی دلمو مننه.